هلو ولي يا دوسا تو زما دا پیسې ولې نه راکې دی اوی میاشت نه سره ډوب وګ جنگي لګي الله اوس په ټلیفون نه اوچته دا مې سره بدل نمبر نو کړو ټلیفون دی اوچت کو کله ورا کې پیسې آرام سره ما ستنه لک روپې ضرور غستې دي خو هغه وخت ما لک روپې زما د خورزو په مخ کې را کړې وې هغه وخت پاتې کې د ځان څخه خیر صلاح خان جوړ کړو ډېر نوټونه دي شیندل د شراب په نشه کې ډوب وې هې چې کله را سره وشنو در به کما زما خبره په کولا وګونو وره زما لاک روپې درا نکړه کنه نو سرمن مده نو باسم او هې زم ګورې سې دو پرمار نه مخه د خپل خورزو دلال دلال ها باقی خبرې بس تاسو سره چې درشم نو کوم با بانګا فون دا بیا سوشو بیا چا سره په ټلیفون جګړې کې صدرته وې مخوري الانډي بدمعاش نه دی داغه نه من د فنکشن بورس د کروپې غوسته وي هغه اوس دم کیانې راکی لګیا دی دم کیان هو بدل درکې چې یو لا کروپې دې ته غشتري نو وای ک کنه کم زینه ورکم خوري تا نه خو مم سوسو زله حقوقته نو تمره له کروپې را کورته تیار نه یو نو زبل یو لا کروپې درکم تا دا یو لا کروپې په مال غولې دی پخ پلې دې پیایا شي کړی دا شرم اویا خو تا کډوشتنه د خورزو غټی ته ناستی ک پتا کې لګم آیا وکنه نو څنګه چې څخر د زوم عزت کوي هم دغه څه به دې خور د ورور عزت کولو خور شي هر څه وای خو بس یو لک روپۍ راکا کنه لږ شه معنا اوه یو ته د خیالو رالی زما خورزه رالی زما د سرو زرو مرغه رالی السلام علیکم د سرو زرو فنکشن خو به ډیر خوشی وی کنه خاوري به خشبي په کم فنکشن کې چې د نوټونو بارا نه کنه اغاړو سه فنکشن نه یو ته نه شکرې خبرې مکوا سنه سم خورول کنه ته دوی پریګه دا دوی ته خو بغیر د پیسو نه سخکاری نه به حیرت الله او شه بچي تاسو بس تړي شوی یې لک پرېشې نو بیا دل نشه درکو ٹھیک ده اوکے هالو څوک تاپلار او بسم الله بسم الله حکم کوي سرکار حکم کوي ستاسو خادم یم دلا خو یې کنا بیا وره دا خورزو دلاله سبا زما رور سوراب خان د جیل را روان دی اے اور دې لمی دي چې نن سبا ستا خورزي روباب ډیر خلک په لاټان کړي دي تپدا سے کارو کې چې د رباب نه بده سوراب د غېګې رباب جوړ کې چې سوره برابر شي واده ورل دوسا نه او بشي سرکار او بشي ډېر خو فنکشن به وشي تاسو فکر مه کوئ بس تاسو لیک زما خیال ساته خرچی ډېر زیاتې دي کنه ٹھیک ده ٹھیک ده چې لک پټم راوړم اوکے خرزو ته آرام وکې نو د شپې لګې په وخت تیار شې فنکشن لتلل دي د سوراب خان Oh,
خبر اورا ا سامان گاڑی کی خودی دی کنا او میڈم اگنجی ملے گلی اگا پک سامان خودی تمیزیدا تا تاسو زموږ لار ولونی ولا لریشه د مخینا درته ویم لریشه د مخینا پپٹی کی ناش پاتے کر لی دینا اس با دمرا دمرا وینا ناش پاتے چکل پخیشی کنا نو خوگیش داس مرور مالا لاس می دا زرد پاس کی دا جب امی پریدا چکی سی در تکوینا سلور کال میں پجیل کی تند تیرا کڑے دا او کنندی رال تند ماتا نکا نو بیاب تندے ماتو اکستائی او کزما گڑا سما روزگار دے خوخ پلی زد بچکول سما فرض او دا خبری با ماتا نکے ولی چستا ماما مان سمرے پیسی خوڑلی دی کامی در پسی صاحب کی کنا کیچی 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 دا خور دیم گورے زمان پیسا کی رسی موباس موباسا را دی خوشا درتا بریگ دما خوشا بریگ دما را دی خوشا بریگ دما دبسی استا نخرا بسی موباسا الا كان ابي ديتام لك ها روكشا سوشوي سوشوي جنك ورشاي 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 چی عزت پی دا پردو تور سر وخلی دا لاسون خدای ولی نماتیگی چی ختم نوم نشان چی دا دنیا نا ولی اور پی دا اسمان نوریگی کچه خلق پا پختو نا پا کس دب تو یادیگی دما پا خیال تو زمون دا شناخت نا خبره زکا ہو تم را پی سره ونن بدر سر خپل شناخت داسې کوم چې بیا به تاسو څوک
بشناختی گاڑم نہ پیجنی تختیدل نرخزی Thank you so much چه تاسو زمگی عزت بچکو تاسو دیر خخ لکی جی دوینا ضرورت نیشتا دی مون خویر دیر خخ طول دنیا ہوئی زمان پا خیل چه دکار خبرو کو رازی جی تاسو کورتو رسو ایرورا فیل حال تو کورتا لرشا استا پلار چی دیکھا نا آقا با بیاد غوثیر اسرال مشیوی تو کورتا زا دی بزور اسو ما خا خا ٹک شو تدیور سواب خجی دالا پا من زو رازی جی بیوی جی تاس خودے پریشان اخکارے پریشان کی گئے ماں اللہ بخیر کی زخوے ماں چی تاسو لکشان رامو کے کشر خان بدا دی راشی ماخرے لگیو بوس کے والے نا زتا کی نئے ماں
شہزادہ نہ دے راغلی نخان بابا تر اسے نہ دے راغلی دا خزی خاون شو وادیو کو او دا لکانو آغا دتو نہیں ندی پریخی السلام علیکم خان بابا وعلیکم السلام نا وقت دی ولیکو خیر خو دی وقت سره سره باز خلک ډیر زیات بے غیرت شو خان بابا چې پردی تور سره یوازې وینی نو لاس ورته چي او زه دغه تور سره بیزتی بالکل نشم برداشت کولی بچی دا خو ډیر نرتوب کړی دی خو لږ د ځان خیال هم ساته کو پتا سوشنو زما وسکی ما ته ستا ضرورت دی بچی په کور کې لا داسې څوک ماشوم هم نشته چې ځان ورسره مشغول کړم بچی ته خو لږ کور ته په وخت راځه تا سره خو خبرې کوم نو دا زړه به مې ښه کېږي زه ورشه آرام وکړه ځه ښه دی ځه خلاشا کسان دی ویده سورابی او وحل دی خوری لکه دا کسدب سپی زرخو مغواری چه تاسو تورو نجامیو باسم او پا تیزاب کی ملمبو نا تاسو په مرگ باندې د سورابي انتقام نه پوره کیږي روک شئ اوس پسه په خپله د ځمکې په هغې سخت پکدم کومه ایسه چې ډېره ګرمه یې کینا شہزادہ پشارز مکا فصل نکی گی خان بابا ٹھیک وی چو بغیر دا ماشو مانو نا کور مخ برخ کاری زکا زم ویما چو تبل وادو کا نن خود دا خبرو کا چو بیا گور دا خبرو نکی اولاد اللہ ورکی او چی چالے نورکی کنا نو بیا پا ودونو مشا او بیا کوم استر کې چې نظر نه خالی شي نو خلک یو باسي خو نه کنه مخ په بیا هم خلک کاری او بیا دا ټول کور خو په تا ډیر خلک کاری ها اوس مال خو راځي زه د کېګم ما ولک د وخت را پاسه زما کارونه مطلب دستا مطلب دا دې خورځي چې ته دلته نه راوتښتېدې نو ښه دې ونه کړل که تا دغه خبره منلې وې نو کم تندر به راغورځېدلی و سوراب خان زما معمولي سړی نه دی بدماش دی بدماش تا له دغه خبره منل په کارو ستا مازغو خو کار کوي که نه تا ته څه ګډوډې وې که هغه بدماش ته دې ځان لبوي زه په هغه جنکو کې نه یم چې د هغه خبره به مې منله Thank you.
شو رفخانه بخير علي بخير. ಪಪ್ಪಟಿಕಿ ನಾಶ್ಪಾತೆ ಕರಲಿದಿನ ಉಸ್ಬ ದುಮ್ರ ದುಮ್ರವಿನ ಉಸ್ಬ ದುಮ್ರ ದುಮ್ರವಿನ ಹೋ ಮಾತ ಸಪತ ಚಿಸಮಾಪ ನಾಶ್ಪಾತೆ ಕಿ ಚಿಂಜಿ ಶವಿ ಚಿಂಜಿ ಉಸ್ಬ ಯೋ ಸಾಕಿರ ತುವ ಚಿ ಸೋಕ್ ದೆ ಅಗಬತ್ ಕಿಸ್ಮತ ಚಾ ಚಿಸ್ತಾ ಸೋಕಿ ದಾರಿ ಉಕ ಔ ಸಮಾ ಕಸಾನಿ ಉವ ಹಾ ವಾಹ ಸುರಾಫ್ ಖಾನ್ ವಾಹ ತಮ್ ಲಾಜಾಂತ ಜ್ವಾನ್ ವೇ تیر نم میں دوری دلو سراب خان اے اخر تے یہ ویڈیو میں کوڑ تراغ لکھا نا تا غیر خیر گختو دے پارا چمڑا تے تان خخوبا تے بالا خانی دلال وی دلال مڑا میکا تے دین علاوہ تے نور کولم سشی کت دمرا نری کنا پما لاسو چتول نہ خدچی دلار شو اغا اغا غیرت من اولٹے بیا بده منم چی اس مری تبل اس مریخ کار پخپلو کو پوشوی ملا کزما پیشو او ما تمیو تما پا غیرت کرا ولیا ٹھیک شو وس بستا دارمان ز پورا کوم ز زما خورزی مجاڑا خیر دی مجاڑا دادی داسی بس تے مجاڑا مجاڑا خا او ظالما پورا یو گینٹاو شو ہزار تا گورما تا چا سرخت ہے یار تنه سپردا یادی دی اگر اس دوجی نے کہ مونچے فائٹ کی بچ کڑے وے ہاں اگے کی دا کشرے سرا زما لین جوڑ شوی دے او ظالم تو کو سم تو تو خیال کا وے چتا خراب نہیں چے چتے اے کنا نو ٹینشن دے خبر اے شہزادہ خبر اے السلام علیکم مورا السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم شہزادہ وعلیکم السلام بابرا مال مبارکی راکے مال مبارکی راکے خدا خبرے ستا سو دوا گانو ذرا او دا کیم سب دوا یانو ذرا مال خود زویرا کو زویرا الگ چارلی تان چکر والا ها مبارک دشا والا خلق والا بای دا وے دارا تو آیا چی دا دخو زویو شنو مٹیائی رو للا تا مٹیائی پاکا مخوشالیا کے رو للا ازکا جی دے بلے میاش کے زما مواد دے او بلے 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 خوشحالی باندھے دیر زیادہ خوشحال شو خود دعا کو چارلی چی اللہ دا سے خوشحالی زما دا یار پکوڑ کے براولی انشاءاللہ خوشحالی بھی خوشحالی آؤ کا خیری آمین شادا
ما د دې چې کپو کو د خطرېس خبر نه لکه تاسو په پوښ کې راشي غم مکوي تاسو جی تاسو ډیر مهرباني توریا ډاکټر سیب سره ورشه دنیا کلی رنگینا واری زونا مستی کبھی اومینا واری سال دنیا کلی رنگینا واری گرزو جوڑا جوڑا یو بل باندی قربانیو باندی قربانیو زو جانا زو جانا زو جانا دوڑا عاشقانیو زو جانا دوڑا عاشقانیو سڑمی سلی نرا بہرشی Thank you.
مینا تیرا کا دمرا ڈیرا تولا دنیا شورا نہیرا تولا دنیا شورا نہیرا درکڑے ماد اخبل مڑون دے مخلص مینا زما جون دے مندا پا مینا دا جانان باندی ودان یوں باندی ودان یوں زو جانان زو جانان زو جانان بڑا عاشقان یوں زو جانان بڑا عاشقان یوں تاسو هوش کې راغې؟ تاسو ٹھیک ہوئے کنا؟ آو خو زه دلته څنګه راغم؟ ستاسو اکسیډنټ شو، تاسو په ګاډي کې بې هوشه وې. دا خلې چې په وخت زه راغلم کینې پته نشته چې څه به کېدل، او ما تاسو دلته راوستئ. دا راته ووایه چې دا زما او ستا دویم ملاقات دی، او زما او ستا دا ملاقات اکثر د شپې ولې کېږي؟ دا یو اتفاق کېدی شي، او یو اتفاق دی. ښه، ټیک شو، زه درنه ځم. خبره مورې، ناشته به هم کړې به که نه؟ نه، اصل کې زما به څوک انتظار کوي، زه ورځم. خبره مورې، ما تاسو ته سبیل غوښتل. وایا. هغه ورځ چې زه چانه تاسو بچ کړو، ما هغه ډېر خطرناک خلک دي. هغوی ما له دمکې راکړې ده چې طالب نقصان درکوي. زه ډېره یریږم، د ځان خیال ساته. کومه شپه چې به ګور وي که نه، هغه به کور نشي کېدی. ته زما فکر مه کوه. دروازه کلو کرو باب. نه نه، دروازه کلو نه. ولی زه کلوم کنم. ما تو با دیر مسئله جوڑی شی، پلیز. تو یو کارو کن. باب. زمان منا، تو پا دیر لاره لارشا. تو زمان منا کنم، کن ما تو با مسئله جوڑی شی. خخ. پلیز. سوکو. او تا دروازه ولی نکوله ده ها؟ ماما جی. لگی پا مزا خبری کوا. خواه نتوس ما تا دا خبری که زمان شک دی چی داومستا ها غیارو چستا ملی و دون را غلیو. ماما جی خلالی پا واقعی که ستا ایس حق نجوڑی که چی ما سر دا سا خبرو کی. تا ما سرا تخپل ما سر دا خبری که دا بنستا دا پارخی او نبستا لاغیار دا پارخی. ماما جی زی تا سر باس کل نخوارم، زما پا سر دیر زیاد درد دی. میرا بانو کدلتا نلارشا. زخو با لارشم، خو زه به ګورم تا سرم او د هغه سرم. پلیز زه دلته نه. خبردار چې ما ته خپل وکالت ونه کړې، دا پکې لا بله. اول به د شپې ناوخته راتلې، اوس پکې لا شپې هم بار کې. څنګه چې ته زما پروا نه کې، داسې هغه الله هم ستا پروا نه کوي، ځکه خو بې اولاده یې. هغه چا رښتیا ویلي دي چې د پلار زړه په زوی باندې او د زوی زړه په شین کاڼي باندې. کلاو غوږونو واورا، دا ستا دپاره اخري وارننګ دی. بیا د شپه بار وکړه که نه، نو زه به تا ته دا کور پرېږدم. د مې
لابد دو دمرة تادي دسدا سوكم دارلينج چتاونی من کنا نو سات را باندې تیری خدای خبر چ ولی اومدا حال زمام دې دزل سرا نو بیا راځه چې زرو نټا کور کو نه نه اصل کې زما اگزام دې کنا تیسا کټیم نشه مدر کولی او داسې کې دیش چې څنګه زما اگزام ختم شي نو زتا تا بیا فون کوما اوکی میڈم جی تا چا سر د خبر کولی دا اغا سا اغا اغا چا سر د خبر کولی اغا بابر سر می خبر کولی اغا د شہزادہ غ دوسو او خا خزا یو کارو کا لگ دوبارہ خو ملو کدا بابر اغا نمبر بابر خوسلا اغا زتنا د شہزادہ تا پوس کوما تا دی مطلب دادی کہ آگ دونوں طرف برابر لگی ہوئی ہے ہاں تو دا پری دکا نا ززر کا تا نمبر لے ملو کا نمبر ملو کا اوکی سیما یا سوئی ہاں سیما خیر شاہ بندہ واخلا زما خور رباب سر خبروں کا ہیلو اسلام علیکم وعلیکم السلام آغا اصل کی زما تا شہزادہ نمبر پکار دی نمبر ولی خیر دی خا چی یو جنی تا یو الگ نمبر غواڑی تا رسرا پارا خا خا اصل کی جی شہزادہ صاحب خو مولانا ٹائپ سڑے دے او دی وقت اگر تا فون کول نامناسب دی دا سکار کو گنے جی چی سبا پارک کے ملاوی گو تاسو مل ترا شئی پا دی بانا با تاسو شہزادہ سر ملاو شئی رشتیا؟ اوکے بھائی بھائی شہزادہ رباب بابی اللہ خیر رکھے او میلو اے دازہ تو چر طرح وستم پارک تا داؤ گو رکھنا سمرا خشتا پارک تے سمرا تازہ ہوا لگی انجوائے کا دا کار خبر کوا کار دا کار خبر کار دا کار خبر جی اصل کے کار دا کار خبر تاسو او دلتا واٹ ا پلیزنٹ سرپرائز اصل کے گرمی ڈیرا رہا یار زدا سکار کوما چ سیاخ روڑ ما تزیما سرا آ بلنا زپ دے پوئے نشم اغا ما تاثر ملاوی دل غختل دے دا پارا چی دے تا سوریو کم دسا خبری تا غور زمارا کورم دا سی راغ لی پا ما خون لگی دل اوہ خیر دے اس خبر اندام جون دے کی گی اسی تا تمرا خود غرزیم خون نکی کم از کم سڑے رابطہ تخو کی تورا زمازان لڑے رہے مسئلے دی کو سڑے دبل دزر خیالم ساتھی سا مطلب زد دزر دلا سا مجبور شم زکا خوز دعوے مچے اے اے ہیلو ہیلو ہیلو
د دې نه مخکې چې دا خبره ډېره مخکې لاړه شي، زه تا ته یو خبره کلیئر کول غواړم چې زه یو واده کړی سړی یم او زما ډېره خسته ښځه ده. او زه د خپلې ښځې سره ډېره مینه کوم، زه ستا د دې جذبې قدر کوم، خو زه مجبور یم، بخښنه غواړم. د الله په امان. یا الله، په قرآن پاک کې تا ښځې د ځمکې مثال ورکړی دی، یا خو ته په دې شاړه ځمکه باندې ته اولاد فسد زرغون کا، او یا زما خاون ته بل ځمکې مالک کا، چې زما د خاون میراث ته وارث ملو شي. یا الله، زما دا دعا قبوله کې. آمین. نن خود دا دوا وکړه چې بیا ګورې دا دوا ونه کړې. ولې ونې؟ ما لکه خدای اولاد راکوي که نه، نوم تا نه به راکوي، کنې د سلو ښځو نه به رانه کوي. او بیا زه چې خپله وینه ستا په مینه قربانوم، نو ته څه له فکر کې؟ ته خزینه، هر یو خاون د مینې تمه لري، خو نور کور والا تې نه ته اولاد تمه لري. خوری مجاڑا، هر څه چې کېږي په هغې کې د انسان خیر وي. نو دې کې زما څه قصور دی؟ څه غلطي ده زما؟ سترګې مې په داسې کور کې وغړولې چې دنیا ورته په سپک نظر باندې ګوري. زه چې دا کم ژوند تېروم، زه په دې چون بالکل خوشحاله نه یم. نن چې مې د چا پاس را د دې دلدل نه د وتو لاره ولیده، هغه ما د کړو خطو زه منم چې ته ټیک وې، خو لږ دا سوچو کا که سبا هغه ته زموږ د اصلیت پته لګېدلې وي. نو همدکه ځکه خو په دې خبره باندې زه هغه قصوروار نه ګڼم. قصور صرف زما دی، زما د نصیب دی، زه په خپل نصیب باندې صرف اوښکې تویول شم، نورې سم نشم کولی. سلوکا، الله به هر څه ټیک کړي. We'll be right back.
په پټي کې ناش پاتې کرلې دینا اوس په دومره دومره وینا مای فازت لسری مچې ساتلې دینا اوس به دومره دومره وینا الکا ته خو یوازې ستا هغه بل ملګری څه شو او ها رښتیا ما اورېدلي چې هغه ستا نه هم زیات ګرم دی وایي چې په پوزه یې مچ کینی نو خښته وله را بغی دا رښتیا دي ستا دا بکواس زما په مغو کې نه کینی څوک یې ته او دلته سره راغلې شناختی کارت می ده پاکستان ده او خاندان می ده شیطان ده هم ده زما ارمان ده سوک چی ده تورسر ده سر سادر جوڑی گی هغه به هم زمون دلا سمڑ کی گی و تا مور در بانده برشا مالا ده تور تسه لکه ده خزو پشان خیره که لکه ده سڑو تی تک پورتا کوا ولی در آبانی ده خپل زند شیری ده خوراک که دار آتو وی چه آقا یار دی چرت ده وایا نمیم نتا وایا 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 نمیم نتا هلو پپٹی کی ناش پاتے کر لی دینا اس با دمرا دمرا وینا اس با دمرا دمرا وینا اے لگا ما دا خود سم دا تارو جب مالیخ کاری خو یا وقت خبر یاد ساتا چیزا گورے ناش پاتے ناخلم ما تا پتا دا چت د ناش پاتو نه د میخه کوی دا خو هغه زما رباب لیونه له مړه چې ستا د مینې رباب غږی او ښه نو ته د رباب د طرفه راغلی یارو که ته څه د پیر بابا نوسی نه یې چې زه ستا دیدن له راغلی زما د خولې نه دې نوړی راښکلې ده اوس به دې دومره راکاږم دومره چې ټول عمر به یاد ساتي رازی بابرا بولا بورا بابرا بابرا
تلا لاک لاک شکر دی چت بچوی خدای مکه کو پتا سے شو نڅ خوب بچو دونی باندې مړ شو ما یارورا دروازه پس زما واده دی زر زر ٹھیک شو غره زما واده لبم رازی او کنا رازی با واده لا التب گانم و گڑی گیم او بنگل با بچا سنگ شزاد دا شہزادہ چرتا لاڑا سما یار چونده ده سکه ده چونده پریک دما خو آغا پلار سورا بیتا با دیوه چه ناشپاته خود تا کرلی دینا او مرگ مرگ بای زما ده ناسوینا بوشوی خوده ده بیخ بنیادو باسه سورا بیا ٹھیک تو سر وغیرہ کپڑے روا سا وعدہ تت لے رز رز
واده دا اعتبار دویم نوم دی دا خو د خدای شکر دی چې هغه زه ستا مکر نه وساتلم کنی نن به زما د غیرت شال د یوې ډمې لمنې سره پیوند شوی و عجبه دی د حیا خبرې او په زړه کې دی د ډمتوب سندرې ولی دی مالا دومره لوی دوکه را کوله ها؟ ولی دی مانا خپل اصلیت پټولو ها؟ مخ که با دمو صرف د خلکو جیبونو تا قتل اوس د شرافت دیوالونو تم گوری خو یو خبرم یاد ساتا چه فیلمی رساله سوک د قرآن شریف پا کپڑا که نپڑای خودی دو چې زما غوندې بل څوک چرته په دې سودا دوکه نه کې چې قیمت دېنه د لالونو واخلې او په بدل کې ورله د شاملاتو خالونه ورکې او یوه خبره مې بله یاده ساته چې د باجو مخته په تسبو باندې بد ښکاري ودرېږه خود خپل زړه بڑاس اوسته سچ دی ویغه دوبی خو اوس په زبه او ته به اوري ګورا کده ډمې په دنیا کې څه مقام نه وی نو قدرت په دهارو ته د مارو ته امتحان په ډم نه غستو کو قدرت ته ډمې نه نفرت کولی نو د ډمې په سر به پلو فرشتو له سزا نه ورکولا پیرو کی د پټ لال قیمت کم نوی خو کتو والا نظر پکار دی چاغ لال د ایرو نه روباسی او د زرګر په دکانې کی دی کما د شرافت نه نفرت کولی نو د یو شریف خاندان انسان سره به مینا ول کولا زمونږ خوږ نبی صلی الله علیه و علیه وسلم ته مشرکو خزر سره د نکاح اجازت ورکړې وو چې هغوی د ایمان په دایره کې راشي او د چا مشرک سره واده ونه کړي خو د نن سبا مسلمان د ګناه کول والا نه تښتي هغوی بچ کوي نه تا سره د مینې کول مقصد زما دا و چې زه تا خپل کما او د ګناه د ډک جنه توبه وباسم خو څوک وو مونږ الله خو منو خو د الله یو هم نه منو خو خیر چې د چا امامان زموږ خلاف وي نو د متدیانو نه به څه ګیله وکړو پپټی کې ناش پاته کرلې دینا اوس به دومره وینا
يا روكه تاسو خو یو بلته د مسلمانه داسې خبرې شروع کی چې زم پخپل ځان شکی کما چې زده کماړه خایما چرته دوزخ ته لاړ نه شما دوزخ خو سمستا په برخه کې لیکل شوی د سورابیا زکه خو لګه د سپی هر وخت حرامو پسې ګرځي س س س س نه نو دا تا سره چې دا ولاړه ده ولې دا لاله ده سر یا روکه منګ دواړه د یوې کشتۍ مسافران یو خو فرق صرف دومره دی چې تا دې ته د خپل ځان نه ایرو جوړ کړی او زه غریب دې ورته ویلن کړی یم ګیرې نه دا راته ووایه چې دا ستا څه ده چې د دې په سر دې زما په سر خپه ایښې ده زما دا ستا څه ده وایه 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 یا روکه څوک چې غنم کری که نه ا د روټۍ نه مه منې کوه ما هم دې شکور ته پرېږده چې خپې تې را تاوې کړم سورابیا هوه په در باندې ولګېده سه ما ته وګوره ته له دې نه ښځه جوړه کړه ما دې خدای ووی زه به ورته روندار ویم نرشه ځه وکړه ورسره واده یا روکه دام کلیپته ما تی ور سره نشتا راځه جانو نا نا تاسو نه د دې لپاره زه یوازې هم ډېر یم شاري رازي لك رازي شابي خيلي شابي شابي ولي قد سورابا كشا
تور رنگ باندې خو قدرتم ننګ کړی دی بچې. هغه که د قرآن شریف تور ټکی دی او که د حضرت بلال تور رنگ دی او که یو بېوسه تور سری ده، زه په تا فخر کوم بچې. لورې نه خان بابا، هېڅم نه، هېڅم مه وایې. ستا زوی خو زما نه اورېدل، خو قدرت زما فریاد واورېده. ته نن نه بس، دا زما خور ده او دا به زه په خپل لاس ناوې کوم. شهزاده، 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 ناوستا انتظار کوي. ما ته پته ده چې زما مینه تاله اجازت نه درکوي، خو زه تاله اجازت درکوم. لاړ شه. Ah!
دمب ٹولو مرستا مینا پتا مین یم د زڑگینا ستا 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 غندی جنے پر نصیبنو ملا ریگی ستا غندی جنے پر نصیبنو ملا ریگی غم دا دنیا دنیا مکاوا چیارانا کاوے پروا دا چا مکاوا چیارانا کاوے زڑا مستا دمینی محبت دا نصبریگی ستا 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 جنے پر نصیب نو ملا ویگی ستا بندی جنے پر نصیب نو ملا ویگی در سر زم پار لارا دمین ڈک وفادارا در سر زم پار لارا دمین ڈک وفادارا سر کے می ولا چپ کتو ستان مڈیگی ستا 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 بندی جانان پر نصیب نو ملا ویگی ستا بندی جانان پر نصیب نو ملا ویگی ستا بندی جنے پر نصیب نو ملا ویگی اورے سدی اوری دیری دی اس فون را گلیو چی مونگ کم کور پا گانا ور کڑیو اگی سوال جواب را لے گلی دی چی یا خدا کور را پسیو لکی وقت پورا شوی دی یا را را پیسی واپس را کے اس تو ہوا ہے کم زین پیسی وار کم ٹول کارو بار خو میں تباہ و برباد شوی دی زمونگ پا لاز کے چکم بدس رو مر گئے وا اگا خم رانا والو تھا اس تو ہوا ہے سو کم نن زو سو کم سو زان لے پریشانیم ادرے گا جسے سوچ کو راغلا آئیڈیا خور راغلا آئیڈیا اس عزت تا تو سنگ سنگ وے مکنا نو بس تو ما شانتی کوا نو بیا گورا چی مونگ سنگ نے مالدار کی گو لیکن دا خورا بین دیر خبر وارو لخا نا زما ما شوکا واده شو واده نن زبا که بید خیره سرا تفین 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 ما شو مو موشی لالی ما ما شوی ما پا پتی که ناش پا تک کر لی دینا اس با دمرا دمرا وینا آغا دی آسیا بس کرلی دینا آغا نشپاتی دی اس چنجو وحلی دینا زا دیدی والا اس وی ورکی چی دا پلار ملائی مضبوط شد ولی چی زما دشمنه تی یوازی پلار نشی دینگی ده مبارکم شه الو کوشو اشتیا مبارک مبارک لیکن کوشش کرے اے اے منو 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 ورشا دسر کو چتے مٹھائی رو منو دادا نے کی کر بت پخپلا باندھ ہوگی او زو غزم دازی ری ببل جوان دیکھو آو کنا لا اے اے میلو ها ها دار تو جی دادی چرتا دادی اخ چما ته منزل تلی دی ها زور دم دادی باندې زیرم کوم او میٹھائی رو ما ها آو کرا او یالا سلا کلگ شکر دی ہلو مبارک شاہزادہ مبارک شاہ تے صبر کمل پریت اخوا
ما ووري ده چتار دشمنه تنولا خشاك پیدا کو خشاك خدا را تو چي نوم دي پسيخه خا نوتي خبر دادا چي نوم د پاره بز ستا انتظار کوم چي کله ته د جیل نه بار روه دي کنه نو نوم ب پيت ایک دي ما او وا ولي اغه زکا چي مور وي چي پکا کی باندي ب نوم ما ما ایک دي نو مرا مدا خو ما تو گورا زما د خلی لاړی گورې ډیر سپیری دی کما پینوم کې خو کنا نو ستا نومو نشان بروک شی ما ما دے کې نټر تو بے جنم دے کدو دومره توردون وکنا نو لکه د ازمری با بار ګرځې دے د گیدړ پشان د جنگلو پشا به نه پټې دے نه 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 دا ستا خوش قسمتی دا کنن زب هر وے نو ستا پا قبر باندی با گز گز درب ولاڑ وے درب رشتیا دے وے ماما کسی ڈوزی اولی ها دا ماما ماما بدر تو خیم وچی کل دا مامی سلام لدر شم نو بیا زر رازا کنا اگه که کم ستا پا انتظار ده چی ماما برالا کلمم روڑی ماما ده هلو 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 مام نه غم بدل درورم غم مبارک شاہ ستا مبارک شاہ زکا کھا جوڑ شو او زت روڑ جوڑ شما اوکے تترو جوڑ شوے او زکا کھا جوڑ شو اس دارا تو آیا چتہ با ماما او زبا پاپا کلے جوڑے گا کلے چی ستا خو گونے کی ڈوڑ سر ناو گی گی داغی نے پوری یو کال پس کال پس نبیا پدے دوم رغت خوشحالی کی تو زما خلو خوگا کا کنا آوا ولی ناز اس تال داد مٹی روڑا ما مٹائی اے ادرے گا سو شو پ مٹائے زما خلو نہ خوگی گی زما مطلب دی چے لگم اے او ہلو ماتر خان بچے جاڑی زما بچے جاڑی نو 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 السلام علیکم وعلیکم السلام ما ہن پی جن دی جی دا دادا رباب کور والا دی ہا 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 سب ابچی زما ابچی سنگے بچی حیرانی گم بچی ستا دا حیا او د عزت دی ژوند مونږ تم د شرافت لار خولا
بچی بس مونږ هم د شرافت ژوند خپل کو ځکه خو درې کاله پس مونږ ستا میلاوېدو له راړو بس بچی ستا د لیدو ارمانم و هغه پوره شو که کیدی شي نو مونږ ټول معاف کا ادھرے گئے کین ہے کین ہے کین ہے کین ہے گورا بچے دا پختنو دا رواج دے چے ملمرا شکینی نو جنائی پاسی او پان غریب آنے چانک کی دے او خمز ادارا چے جوڑا کی روڑی دا پاسا چے روڑا تو کینا ضروڑم تی لگ را والا خوشحالو سی ماشاءاللہ دیر کلی ماشوم دی تاسو موږ له دومره عزت راکړ ستاسو احسان دی خو یو احسان را باندې بل وکې تاسو یو ځل زموږ غریب خانې ته روټېله راشي زه به ډېره خوشحاله شم میرا پانی ماما دے ماما دے ماما دے ماما ماما دے ماما دے ماما دے ماما ماما دے ماما دے ماما ماما دے ماما دے ماما دے ماما ماما دے ماما دے ماما دے ماما چپ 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 ولی رورا دا سندره بنوائے ولی جی پدی سندره کسی چل دے وہ مہارا سندره بھائی خدا سندره بنوائے چپ ماما دے ماما دے تو خورا تا ماما موی جاخ سریا ولی چه تا تا خو پتا دا چه آغا ماشوم زما خوره نا زما پرکٹه ده پرکٹه قسم میلی پا آغا خوده چه ما تا خود خوره کاری زکا خودلتا داسه پیغام پروته اڑو تا بوسی نکه ما په پټی کې ناش پاته کرلی دینا اوس په دومره دومره وینا بس ته اوس تماشا کوه چې زه د لاغه پرکټې کیش کوم څنګه ولا روټې خوډه را مزدار وا لکه نور خوړه کنه دا واخلا نه جنہ بس بس الله زما خوډه مړه شو بس بچی دا خواله نه نه بس ماما جی بس بس ولا رباب زو ا راځه بچی دمر تا دې څه خبره ده هند شپې دلته سر شي کنه بس خره کنه کې شپې دې سر دل څه بده خبره خونه ده نه جی بده خبره خونه نه خواصل کې ال تکور خوشه دي او زما تک ډېر ضروری ده او جی لالا دومره روزی پس راغلی ده باجی یو شپی ته بریده کنه خواه خیر دی کنه چه ده ماشوم ته دومره وی نو خیر ته پریگی ده کنه مونگو بسر لک مشغول شو ٹیک ده هاو جی ٹیک ده که ده رباب خوخه ده نو ما ته سه اعتراض که دیشی
خجي ما توسي عزت راكي دالا صاحب دسر غاڑ پوری لاشا اوجه خیر خیر بچی خیر بس چپ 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 بچی شو بچی خیر جاڑ مکنا بس چکن بچی بس چپ شا اس پر پپا راشی بیا بے کورت زٹک شوالا دا ولی جاڑی زما بچی ولی جاڑی اصل کی موری دی دا مشر مور سر دیر زیاد امخت شوی دی اخی پسی جاڑی جو خیر دی بچی خیر دی بس داری زو خواه داری کورت زو جاڑ ما بچی جاڑ ما مالا را مالا را کن اس بچی شیرا مالا راشو بچی دی واخلا الا بهر بوزا سوال ورک چی چوبشی زل ممونه ورکما کین بچی پورا بچی زستا موریم زستا پریشان نشم لیدی زمنم چی جازاده دیر خالق دی خدا غب تا تان مخی بلخ زمشت دی استا خون مخ کی داغی خون دی بیاستا دی داغو کور جیدا دولت مخ کی داغی دی بیاستا دی او تو گورا کنا ستا زویم داغی سر مختشوی دی موری دا تی سنگ خبری که دا سی اسم نشتا او بیاسم شازاده چی مالکم عزت را کردی دی کم مقامی را کردی دی سما ده پارا غم ډیر دی بچی مور دې رښتیا وای او بیا سیم رومبه خزه خاون ته ډیره ګرانی او که بیا داسې وشو نو ټول جادت خو به هغې ته لاړ شي که نه نو بیا به هغه کار وشي چې ملک به خراړې وران کړي او بدنام به بیکار غان شي بچی څه ناڅه خو ته د هغې نه په خپل نوم کړه که نه د خپل ځان دپاره نه خو د خپل بچي دپاره بچی او کنه زما بچی تو سو گورا تا دا شہزادہ دا پارا خپل کاروبار دولت کور هر سپری نه غستل او سبا قدر پدی کیشوی نو زدان شملی دے موری سٹک پیم بچی موری تا خام خا پریشان کی گی زما پورا یقین دے پا شہزادہ باندیم او داغ پخز باندیم فکر مکوا داسې هیڅ نشته خو زما په وخت باندې یقین نشته وخت سټې مم بدلی دی شي سبا که ته در په در شوي نو هم زه به دباندې خفه کېږم اخر مور دې او بیا دا بنه چی که نه دا غټه دشمنی او په دشمن باندې به اعتبار نه کوې خو دې ته وګوره چې د خپلې مور خبره ومنه جهداد دولت ته په خپله نامه راواړوه زما ومنه بچی زما د ګل په شانتې لورې ته ګوره سنبل تا خو په خپل زړه باندې د صبر دومره غټه تیږه کېښوده چې د خپلې مینې برخه دې خپلې بنې ته ورکړه نه سمې کړې وي د مینې میوه خو مې د دنیا د نظر نه بچ کړه کنه شهزاده خو بې اولاده یې وخوړله اوس په هغه ماشوم کې ماته ستا شکل ښکاري سنبله د ژوند او د مرګ هېڅ پته نه لګي ځکه ما دا سوچ کړی دی چې زه بابا ته وایم چې تالا په جایداد کې ستا حصه درکړي دې سره به تم محفوظ شي او بیا بنه بنه وي که سبا درته خپل رنګ وښودو که نه نو د کور نه به دې وشړې او زه دا نه غواړم ځکه ما دا فیصله وکړه چې تا نه د قانون په کور کې د جایداد میرمنه جوړه کړم زه په دې پښتو کې نه مومن او نه خلیل شومه لاړمه ذلیل شومه د ډمانو په یارۍ کې خورزرې د بل د غاړې هار که او پیسو پسې ماله راځي ولې دا زما پیسې درته پتاسې ښکاري څه
زماره جیل دراوتونه مخکی مخکی با یا زما شوڑا کی او یا خورزا سوراب خان تا تا خو بته دکنا چیز سدو پریمار نیم دخپلو خورزو دلالم دلال او دلال تا پیسو دو پارو دیر سو کولی شی بس تا زما خیال ساتا او زو بس تا خیال ساتا ما او بیت خواسیم سورزی بس بار رات لوالی ستا بار در اتلو انتظار دی چه سنگ تا غواری ما غسی بکی گی زما زرگیا زمنم تی شهزاده دیر خالد دی خدا غب تا تانمخ کی بلخ زمشته دی تا خاون مخکی دا غی خاون دی بیاستا دی تا غو کور جیده دولت مخکی دا غی دی بیاستا دی او تو گوره کنا ستا زویم دا غی سر مختشوی دی یو خود خودو دا تیاریم کنم شاوه زرکوه دا مارکیدونه سزا ما دا پلار ندی بند بشی رانا دادی درر لما زگاڑی که ناسته مرازه بیا زکنا رباب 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 ولی رباب خوب ندرزی سا پا دی کور که خوزما خوبون حرام شوی دی ولی سی چلو شو تا تا هر خبر کول ضروری ندا ولی سشوی دی رباب؟ تا زما بنه نا تا زما خوری مانه ولی پده بس بس سوخ پل دی و سوخ پر دی زد طول پی جنم او تبرا تا دزان نخخ زنه جوڑه پل کار سر کار ساتا پوشوی هیلو موری تا بالکل ٹھیک ویلو تا چی سنگم ویلو کنا تا یو خبر رشتیا شوا س شہزادہ ما سرینا هغه خپل مشری خدی سره زیاته مینا کئی کور بچی ما خو تا ته د مخ نه دا خبره کړی وا چې چرته دا سونه شي خو تا نه منلا موری تا بالکل ٹھیک ویلی بالکل ٹھیک خو زه بالکل نه پوهېږم چې څوک یم
چرته لاړ شم؟ زما زما خو دلته سا ډوبېږي. زه ویم چې دا هر څه پرېږدم او تښتم، دهله راشم. د صبر او سلی نه کار واخله بچی، تا د جذباتو فیصلې نه دي. وای بچی، ولې ولې جاری کې معقوله کلي بچی؟ چوپ چوپ اے لازه لاندې کوزیږو، بیا تاسو زه ډېرې خبرې کوم. راځه راځه راځه. اول د څوک کنه فیډر څوک نسکي او بچی بس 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 راځه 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 بچی راځه. اے دلته زما بچی کینه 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 بچی جوړه مکه نه. مکه بچی والا والا مم والا فیډر. اوهو دا واخله واخله. چوپ شه چوپ. او بچی چوپ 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 چوپ. یاره خو پتا سي چل شوي ولې نه چوپ کېږي؟ ها کینه دلته کینه دلته پارم شابه یو خو د تانه تنګ شم. پیسې کېږي بابا اسکا ماشوم دی غوسه ته مکوا. ته خپل کار سره کار ساته. ولې ولې دلته یم؟ ولې که نه مالې نه کاځې به کلا کمره غلی شه. ما ته تو وی که نه چې ته خپل کار سره کار ساته پوه شوې؟ ارے باپ اخبار کوٹے معشوم دی کی دیشی چ پکھیٹے کی دڑوی سے تکلیفی وتا پر کوٹے معشوم دی دا خو ما تم پتہ دے چ ور کوٹے معشوم دی تا تے دمر ہم در دے ضرورت نشتا ماتا زدے دو موری ما ما تا پتہ دا چ دد دا پار سے خدی او سے خنہ دی پوشی تا ما تا پتہ دے چ دد بورتی ما پال لی دی دد دا خو بد ما تا پتہ دا بس بس پال لی دی کتے لگم دا مور جوڑے دو قابل وی کنا الله تعالی به تعالی دا خوشالی په خوا در کړی وا. الله تعالی به تعالی دا خوشالی په خوا در کړی وا. په خوا در کړی وا. په خوا در کړی وا. لکه لکه اوس هله کوه کبر م کوه. دا د خدای کار نه دی. خو ته په دې خبرو څه پوهېږې؟ ته چا رښتیا ویلي دي چې اصل نه خطا نشته او کم اصل نه کم اصل نه وفا نشته. ستا وینه ګنده وه او ګنده ده. ما پریک دا چه زبا دلتا نا برا خواه را کنه بچه بسته خان بابا زبا دی کور که یا منتم نشمی ساره دی پریک دیشی زی بس که بچی چوب شا چوب شا زما بچی اس پا دی که مون کولیم سشو هر سو خطا پخپله کردی دی بچی اوس چه هر سی بی تبا پاگ کور کی تبا کور کی گزاره که زو ساخی کور تا دتلو سوچم نشم اکولی زما زما ساخی کور که ثابت دیگی ما سوچم نو کردی موری ما سوچم نو کردی چی شهزاده با تخپل خزی ده پارا پا مالا سوچه دهی موری عرصی چی بی خو زباق کورت واپس ده زما نبازم موری زباق کورت واپس ده زما نبازم سکه
قصور زما د خور چې تای دومره بي عزتي وکړو د کور دوخ کلا قصور داغه قصور داده چغه داغه خل سر بدتمیزو کا چا چې خپل خوشاله داغه په جولای کې واچولې همکه خزه د پیغور په اور کې وسوزولا یار شزاده سچ کې دل خاصی مشو غوسه پرې دا لار شروندار رضا کا کوته راولا لار شګنا نه زبنه ورزم هغه پخپل مرزی تلی دا او پخپل مرزی به واپس راسی
ملالي ملالي زي مستا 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 ملالي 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 زي مستا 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 ماجی تا خو به چسپتال ته زو اے زما خو کې خورځه تیارېګه بالکل ما ستاد ما ما تا ته وسو خې چې ته ما کم ځای ته راوستې راځه شاو راځه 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 خورځه یریګه ما یریګه ما ستا ما ما تاسو را دي کنه ماما جی کوم مسل یې کنه خپل کوم مسل ته دیو خو دو شکریا خور دی شکریا تومره غوسه خبر نه ډیر په غوسه کی ها پٹی کے ناش پاتے کر لی دینا اس بدمر دمر وینا میں فازت لسرے مچے سات لی دینا اس بدمر دمر وینا اے روباب استاد شباب ڈیر ارمانیو او نن نن باز خپل ټول ارمانونه او باسه رضا راشا راشا Ha ha ha!
او زه که یوه مور د خپل اولاد د پاره خپل عزت په دوله ګولی شي نو بیا زم یوه مور یم زه د خپل اولاد د پاره خپل ظالم قربانولی شم زما لور ته لاس اچولو نه مخکې به ته زما په مړ وجود پرېږدې ما به وژنې زما لور ته به لاس لګې ته خو پازیټیو شوې کلیپ بابو خو پازیټیو شوه موري خدا محبت نہ بلی چری مزگار نہ کم رضا پری بدی دم پتاز سکو نہ بیا ماتا کر آغا دی رو دیم رالو ایرو که دام کلیپ تی رازا رازا تاکی نیوی چیز مرشم و چی خدای دی نواجنی نو پیر بابا دی نشی واجلی Yeah.
ویستا دام ګره کلیپ ته ښا ربابك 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 شازادا ما تاسرا دير بد کړی دی ما کی دیشنو ما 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 ربابك